زړګې څه د خوسپرلی په کې اوسېږي زړګې څه د خوسپرلی په کې اوسېږي ستا یادونه زیرازي په کې اوسېږي زړګې څه د خوسپرلی په کې اوسېږي ستا یادونه زیرازي په کې اوسېږي په دې پورې غره کې هغه کور د چا دی خلک وایي ښاپېري په کې اوسېږي په دې پورې غره کې هغه کور د چا دی خلک وایي ښاپېري په کې اوسېږي یاره ستاسو کور هم نیم اسلام آباد دی څوک ناسوک افسر شاهي پکې اوسېږي یاره ستاسو کور هم نیم اسلام آباد دی څوک ناسوک افسر شاهي پکې اوسېږي خدایا دا وطن د جنگ نه پامان کې خدایا دا وطن د جنگ نه پامان کې ښکلي ښکلي ګلالي پکې اوسېږي نیلم د غره نختر ریز مریز کړه څه کمقل بنیري پکې اوسېږي ستا د زلپو د ګور سوري بلا واخلم ستا د زلپو د ګور سوري بلا واخلم د طاهر د زړه توتی پکې اوسېږي په دې پورې غره کې هغه کور د چا دی خلک وایي ښاپېري پکې اوسېږي یاره ستاسو کور هم نیم اسلام آباد دی څوک ناسوک افسر شاهي پکې اوسېږي شعرونه وو د ګران ملګري طاهر بنیري صاحب نشه نشه وګمې وګمې خبرې ستا د خوږې کوکې خوږې خبرې نشه نشه خوږې خوږې خبرې ستا د خوږې کوکې خوږې خبرې قاصده هسې قسم اوږده وه په مخې نه کوي اوږدې خبرې قاصده هسې قسم اوږده وه په مخې نه کوي اوږدې خبرې په خوله مې هاغسې نیمګړې قصې په زړه مې هاغسې پرتې خبرې په خوله مې هاغسې نیمګړې قصې په زړه مې هاغسې پرتې خبرې زه به مې څه د زړه خبره وکړم ته چې په سترګو کې تلې خبرې نن به د غم نوې کوم صابره در یادوم هغه زړې خبرې قاصده هسې قسم اوږده وه په مخې نه کوي اوږدې خبرې شعرونه د صاحب شاه صابر صاحب وو